بسم الله الرحمن الرحيم. راجو بیا ډیلی پروگرام ته سلیکټ کمپنی او دزمن کمپنی دای پاسورډ دی دای یوزر دی دای پاسورډ دی کلاس اکاونټ انفارمیشن ویل انوینټری انفارمیشن ویل صحیح ده. په دې خبرې نه دي کړې چې موږ څنګه خپل وینډر لپاره پرچیز آرډر جوړ کړو صحیح شو خبر پوه شوې. او هغه نه وروسته چې موږ کله پرچیز آرډر وکړو پرچیزنګ وکړو هغه نه پرچیزنګ څه وخت کېږي چې کله موږ انوینټری ریسیو کړو خبر پوه شوې چې کله ته انوینټری ریسیو کړې هغه نه وروسته بیا ته څه کوې پیسی ورکه کنه ورکه تم وی لیکنه کوئی بوکی بیا بر خلاف د دو خلاف چې کله موږ نه کسٹمر چې اخلي صحیح شو نو موږ پر کله هغه پرچیز اورډر اورډر کې موږ تاسو کو خپل هغه کې ټیل پروگرام کې سلاډر جوړو صحیح شو خبر پوه شو هغه نه روس چې کله موږ د سلاډر سیف کو او کله هغه موږ نه خریداري وکړه بیا هغه تم سیلز وی صحیح شو او چې کله موږ سیلز وکړو چې کله موږ سیلز وکړي هغه نه بیا موږ ریسپټ کوو پیسې اخلو پوښ په خبر باندې نو په سلاډر باندې په سلاډر باندې زمونږ انوټ کې تغیرات ناراضي په سیلز باندې تغیرات راځي په سیلز باندې په چې تغیرات راځي په انوټ باندې تغیرات راځي یعنی انوټ زمونږه کمیږي او اکاؤنٹ ریسیویبل زمونگا زیاتی پیسې هم زیاتیږي په شکل د اکاؤنٹ ریسیویبل په خلکو باندې قرضې مو چې کله موږ ریسپټ وکړو بیا اکاؤنٹ ریسیویبل کمیږي کیش زیاتیږي سر د خلاصو په دې باندې او کچیر دا وینډر یې چې کله موږ خپل وینډر ته پرچیز آرډر کوو نه زمونږ په کیش کې تغیرات راځي نه په انوینټری کې خو چې کله موږ پرچیزنګ وکړو زمونږ اکاؤنٹ پیبل زیاتیږي او انوینټری څه کیږي زیاتیږي چې کله موږ پرچیزنګ وکړو ته زما سپلایر وینډر ته نه زه پرچیزنګ کوم انوینټری دې ماته راوړو انوینټری ما واخیستله نو زما انوینټری زیاته شوه پیسې مې تاته نه دي راکړي په ما باندې اکاؤنٹ پیبل زیات شو کنه لایبلټي تا ته ریسیبل دې ماته هغه د پیبل دې پکې او خو چې کله زه تاته بیا پیمنټ کوم چې پیمنټ ته وکړم زما اکاؤنٹ پیبل کمیږي او کیش مم کمیږي زکه کیش در کومه کم شو او ال د کیش در کومه کوم به بل ځما کمیږي قرضا کومه په شو به خبر باندې سر د خلاص شو دا کوي بو کی ویلو کنه نن راځو په پرچیزینګ باندې کار کو زه زما اول ګورم ما سره بینک اکاونټ نشته کنيشته دي اکاونټ انفارمیشن د زما هغه نو سره لیجر سره زما لیجر کې ډسپلی باندې کلیک کوم صحیح ده اول زه ګورم چې ازيبانګه هغه کی زمونږ ها سوري لازم چې د ډایرک دل ترازم او ګیټ وی اف ټیلی کی دل ترازم بیلانس شیټ باندې کلیک کوم او بیلانس شیټ کی کرنټ اسټ ګورم زمونږ زمونږ بینک اکاونټ نو ټول زمونږ کرنټ اسټ دی کنه په دې کلیک کوم زګور بینک اکاونټ سره زمونږ بینک اکاونټ نو کې ماسه 100 روپۍ دي شپږ لکه روپۍ دي شپږ لکه روپۍ دي نو دا په کوم اکاونټ نو کې دي تقریبا 3,50,000 په ازيبانګه اکاونټ کې دي او 2,50,000 کابل بانک پیسې تیارې لرو اوس راځو انوینټری ګورو چې انوینټری زمونږ شته کنه شته ده سټاک ها مونږ یو بل خبردار چې سنډري ډیپټرز دي 2,50,000 روپۍ په خلکو باندې پیسې هم قرض لرو ګوره ورسېدلې هغه زمونږ په کسٹمرانو باندې کم کسٹمر باندې محمد شفی باندې ته قرضدارې مونږ پوښ به همدارنګه سټاک مې سره سمه د کلوزینګ سټاک 2,50,000 پنځلس لکه روپۍ سټاک دي کنه چې شې دی بغلان سیمنٹ والا دا موږ سره شته دی نو پنځه سوا هغه دی څو ته وای په خپل کې موږ هغه سی پنځه سوا بوجي صحیح شو چې سیمنٹ موږ سره دا څومره کیږي 2,50,000 روپۍ کیږي نو پوه شو خبر باندې موږ دونه سیمنٹ لرو نور سیمنٹ خریداري کوو آی خلو صحیح شو نو څه کوم زه راځم دلته اچانک قرضار نه یم تر اوسه لایبلټي وګورم شته کنه شته باندې لایبلټي زما په خیال نشته ده پوښ به خبرونه او نشته دا ګوره کانټ لایبلټیز مونږه صفر ده نو زه څه کومه
per season koma. Nur sya na khlo. Pintu sa boje mun sar chedi inventory sara 70 pe ki mun sara. Aw razama no ze sakam sorry. Dal tarazama kachiri tagwaade chi sell order ki aw per season order ki. Khabar pushwe. Kachiri chi gwaade aw per season order ki. Mumung be razu cheta. Inventory o charta razu. Cheta razu? Inventory o charta razu. Kachiri munga gwaadu پرچیز کو یا سیلز کو منچی ترازو انوینٹری وہ چھ ترازو گورا یو سیلز تھی یو سیل آرڈر دے اول سیل آرڈر کی بی سیلز کی گی یو پرچیز آرڈر دے یو پرچیز دے اول پرچیز آرڈر کی بی پرچیز کی دا سلور والا کچیر مونگا کول غواڑ منچی تو زو اول انوینٹری وہ چھ دے او کچیر مونگا پیمنٹ کو یا ریسپٹ کو یا خپل وینڈر تے پیسے ورکو یا خپل کسٹمر نے پیسے اخلو بیا چیر درازو اکاؤنٹنگ او چیر درازو پوشوی نزو سازم سکوم اول انوینٹری او چیر بانا کلک کوم پدی کلک کوم چک پدی مکلک کلک کو داریک ماز دا وینڈو رازی چی شیر رازی دا وینڈو رازی دل تا ماتا سٹاک جورنال روی گورا رازم بیرتا چکل پو انوینٹری او چیر بانا کلک کو مونگ تا داس وینڈو رازی دل تا اسو گورا دیزی که مونگ سر دیر آپشنی دی دی آپشنو سر زمانگا کار نشتا نہ دلتا مونگ سر پرچیز آڈر شتا نہ کم بشتا مونگ رازو ڈائریک اکاؤنٹنگ اکاؤنٹس بٹن بانے کلک ہو پتہ چھ رکھل کلک کو دلتا سو گورا مونگ سر پیمنٹ مشتا دی پکی سیلم مشتا پکی پرچیز مشتا دی پکی خبر پوشوی خو کلا کلا د سکی گی چیز مونگ دا پرچیز آڈر او سیل آڈر نہیں گور کنوینٹری بٹن بانے کلک کی بیر تز مونگ اپ خوانی اج توڑی مونگ سر بانے کلک ہو اکاؤنٹس بٹن بانے پتہ چھ رکھل کلک نو سو گورا زمونگا پرچیز آڈر او سیل آڈر دا نشته دی نو زیاتر وخت نه هغه سیل سی مزه نو کی خیر نو سلو کله زرا صحیح شو نو زه څه کوم رازم چی ته رازم ګوره پرچیز مشته زمونږه سیل سی مشته زه رازم فیچرز باندې کلیک کوم یا F11 باندې کلیک کوم په دې باندې کلیک کوم کې دلته موږ سره ډیر آپشن راځي ګوره د دې کې مختلف آپشن دي موږ سره ګوره مثلا انوایس کوارډ شي دلته آن او اف شي ریجن دا تا کول شي کچیر ته غواړي چې مطلب ته خپل دا پیرول سیستم آن او اف کړي نه کول شي امدارنګي مونږ سره سیل آرډر او پرچیز آرډر دلته اوسو ګره دلته چې کله مونږ راغلو دلته ګوره مونږ سره اکاؤنٹس آپشن دی مونږ سره صحیح شو اکاؤنٹس آپشن سره زمونږ کار نه سره زمونږ انوینټری انفارمیشن کې کار دی ګوره انوینټری انفارمیشن دی جنو خلاصيږي او دی جنو خلاصيږي کیبورډ نه یا اف ټو کلک یا پدی باندې کلک دواړې وشي پدی چې کله کلک کی مونږ سره انوینټری آپشن خلاصيږي دلته اوسو ګوره مونږ سره الاو پرچیز آرډر نو دی الاو سیل آرڈر نو دے جس کو ملان دے رازم دلتا دلتا یا یس لکم یا وائی لکم وائی چھو لکم انٹر کلک اخپل یس کی گی نو دا کار چیدو کو بیا دا سی انٹر کلک کوا تر اخیر پورے چکل اخیر طور سے بیا انٹر کلک کمانا پختنا کئی دا کم چینجز سیتا روڑی دا غواڑ سیف شی پدے کی زدن بلکل یس وائی بان کلک اخپل اغسی کی گی سب کی گی دا چکل سب شو اوس مونږ سره دلته بل بٹن پیدا شو په نوم د چی شي آرډر بٹن باندې نو په دې بکلی کې دې کې مونږ سره ام سیل آرډر شته ام پرچیز آرډر شته اوس ډایرکټ ګور اول مونږ ته پرچیز آرډر راغی کچیر بل چی شویل کده سی بیت اسکیپ کول کوم اسکیپ میکلی ګور کچیر کوم بل بٹن مثلا ډیټ بل شی اوس کله مونږ آرډر بٹن باندې کلیک کوو ډایرکټ مونږ ته پرچیز آرډر راځي دا سیل آرډر بٹن ولې کار نه کوي دا ځکه کار نه کوي چې مونږ هلته آپشن چینج کړي ګوره زه چې کله کنفیګ هغه ته لاړ شم فیچرز ته لاړ شم دلته ګوره دا مونږ سره نو دی دا زه اخلم یس کوم اوس زلاند راځم کله چې دا زه سیف کوم یس کلیک کوم هغه مونږ سره اتس کیږي ان کی ګوره اوس زه کوم حالت کې پرچیز آرډر کیم کنه زه تم چې ما سیل آرډر ته بوزه اوس کوم آرډر تر اخلم سیل آرډر نو مونږ چی شي کو پرچیز آرډر سره زموږ کار صحیح شو او به ته زر ازما کنفیګ هغه ته کاونټینګ فیچرز سره ازما او دلته دا پرسی څه کوم نو کوم سیل آرډر وبخې دا مې نو کو ته اوس د سر زمون کار نشته دی یس مې کلیک کو او دا مونږ سیف نو چې کله مونږه په اکاونټس بٹن باندې کنه آرډر بٹن باندې لکه کله چې مونږه دا الته سیل آرډر خلاص کو نو ډایرکټ آرډر بٹن خلاصيږي چې په آرډر بٹن باندې مونږه کلیک کو ډایرکټ مونږ سرچ راځي پرچیز آرډر راځي ګوره بیا اسکیپ کوم شاته راځم دا مهمه خبره ده اسکیپ مې شاته راغلم دلته ګوره آرډر وچر خپل تیار راغلم مخکې آپشن نو ګوره کچیر زغوارم سیل آرڈر کم پرچیز آرڈر کم سیل سو کم یا پرچیز کم انوینٹری او چھتر جو کچیر سیل او پرچ منگا غوار پیمنٹ کو ریسپٹ کو بیا
یو کانټ افرین زه اوس راځم ان وینډو ویچر باندې کلیک کوم چې کله پدی باندې کلیک کوم دلته ګورم موږ سره بٹن راځي پنوم دا ها جی پدی باندې کلیک کوم چې پدی باندې کلیک وکړ ډایرکټ موږ د چیر راځي پرچې دا او دا کار دی چې موږ کولای شو موږ دلته ګورم سره شمه آرډر اوسر باندې کلیک وکړي ډایرکټ موږ د چیر راځي پرچې دا صحیح وا زه راځم پرچې آرډر کوم چاته پرچې آرډر کوم دلته ګورم پارٹی اکاؤنٹ نیم بو خپل چې کله ته سپیس کلیک ټول اکاؤنٹونه ماته راځي زما ما سره څو کسانو ګوره یو زما وینډر یو زما کسٹمر خو ځدی کسانو کې ماته معلومات دي چې دا زما کسٹمر دي کې وینډر دي زه څه کوم اسکیپ لیکوم به زه زم اسکیپ لیکوم دلته نه دی دا اکاؤنٹنګ انفارمیشن باندې سوري اکاؤنٹنګ انفارمیشن باندې کلیک کوم او دلته سره زم څه کوم خپل لیجر باندې کلیک کوم لیجر باندې کلیک کوم ډیسپلی ورته زه تم چیرې زه غواړم دا اجمل نه دی اجمل زما چیرې دا زما سپلایر دی الته ګوري سپلایر دی سندی کریټر سوزمان کې او امدارنګي زلاند رازم رازم څه کومه بل زګورما محمد رفی محمد رفی لازمه چيري لازمه کسٹمر دی محمد شفیع وبخه محمد حمید زما سعودي دام زما کسٹمر دی شفیع خو زما قرضدار دی هغه سره زمون کار نشته زه رازم اوس خریداري چانه کومه اجمل نه کومه پوښ په خبر باندې نو دې د پاره زه څه کومه کله چې ته خریداري کې تاسو راځئ دوه اکاونټ هغه کې ټیلی کې اوس یو پنوم د پرچیز اکاونټ ستاسو کمپنی پنوم باندې او یو پنوم د پرچیز اکاونټ یو پرچیز آرډر یو پرچیز اکاونټ نو اوس وګورم سره سل اکاونټ ستاسو دی سل آرډر اکاونټ ستاسو دی بګي پرچیز اکاونټ ستاسو دی او پرچیز آرډر اکاونټ ستاسو دی موږ سره نو زه څه کوم دا شین ریکوایرمنټ زموږ پوره شو به تر ازه مدلتا آرډر وچر باندې کلیک کوم ډایرکټ ماته راځي پرچیز آرډر نمبر ون دا نمبر خپل فرسکه دا آرډر اکاونټ فرسکه چې سیل اکاونټ ان کړی یس کړی بیا ته به سیل آرډر غچو اکاونټ می دا شته تر دې سیل اکاونټ کنه سره څه وو څه چې وو کنه دا آرډر هغه د چوه ها اکاونټ چې پرچیز آرډر بیا انت ګوره ګوره ها زه راغلم د کنفیګریشن دا نو بخې سوري فیچر سره راغلم دا می ان کو دا می چې کله ان کو ګوره صحیح زه پوښتنه ستاسو سوال باندې تاسو کوم اوس کچن ما اول 25 باندې کلیک کړئ پرچیز آرډر باندې کلیک کړئ نو چې کله زه په دې آرډر وچا باندې کلیک کوم اول ماته شیر وړي پرچیز آرډر وړي اته وګور صحیح کو کاخیر د پاره ته په سیلز آرډر باندې کارو کې وګور ما چې واغ سیل فرض مثال سیل آرډر نو واغ نو اوس کله چې زه اسکیپ کوم اسکیپ کوم بیا په دې کلیک کوم ماته شیر راځي سیل آرډر راځي دا مطلب راځي دواړه اوره سیل په خبر باندې نو څه کوم راځم آرډر وچا باندې کلیک کوم دلته څه کوم پرچیز آرډر باندې کلیک کوم خریداري کوم نو ماته وی پارٹی اکاؤنٹ نیم مشخص کا دلته یو سپیس کلیک کی ټول ستا وینډران دلته راځي مونږ چانه خریداري کوو اجمل نه خریداري کوو په دې باندې انټر کلیک کوم نو کله چې په اجمل باندې انټر کلیک دلته هغه بازي معلومات کده اجمل مونږ دلته ورکړي هغه دلته راځي کدی نه ورکړي تا نه پښتنه کوي سپلایر نوم چیرې اجمل دی اډرس چیرې د زورتم چې دا او انډیا صحیح وا او تم دا پېښور پاکستان کې اوسېږي پېښور پاکستان کې مسه اوسېږي صحیح وا کی پی کی اوسېږي او بل سل ټیکس نمبر داشان موږ ته ضرورت نشته دی او سی ټی ایس نمبر داشان زموږ په کار نه دی دې سره موږ کار نشته دی بل اور ډیټیل درنه غواړي تاسو دا آرډر ورکړه دی د دې په اړه کې معلومات غواړي تاسو دلته ګور لیکلي موډ یا ټرمز اف پیمنٹ ته چکله دا ائټم ریسیو کی څومره وخت کې ورته پیسې ورکې نو تم چې شل ورځ کې ودا پیسې تور کوم او ادر ریفرنس کې کچیر د نور معلومات کم د سیمسلم کم دلته خاصلا ریفرنس انوایس نمبر د پرستمرې خول دم انوایس نمبر ځکه نشي لیکل چې موږ نوې پرچیز آرډر کو دلته نور معلومات سره لیکل شي بګي صحیح شو نو دا ریفرنس نه زریګه ما ټرمز اف ډیلیوري ټرمز اف ډیلیوري مطلب دا رې چې دا تاسو کوم آرډر تکه دا ډیلیوري تا ته پسورز کې وشي زه ورته شیر دا آرډر چې کلمه وکړو دا غو آرډر نروسته په 15 ورځ کې ماته بچي وشي ډیلیوري وشي بل ماته وي ریسپټ ډیټیل ریسپټ ډیټیل نو مطلب دا رشي دا وسایل کچیر تا ته راځي څه دې کې د خپل څوږي چې دا ریسپټ کوي کنه دا غو ډیټیل بل طریقې ته کوي نو زه ورته شي ډیسپیچ ثرو مطلب دا دی چې دا وسایل تا ته د سړي لګي د چی شي پتري ته ولي په تیارې ته ولي مثلا هند ډیلیوري ته ولېږي خبر پوښوي مثلا کار کې ته ولېږي ټرین باندې ته ولېږي چی شي ته ولېږي زه ورته وایم چې مثلا بای کار
By chi? Car. Yeah, by transport. Say shwa? By? Transport. Say shwa. Which is the Our destination چیرته ده تراولی استا زه یک چیرته استا درس د کوم ځکه چې درس په لغړی نورتم چې کابل کوټه صحیح شو سنگي خبر پوښوي ډیسټریټ نمبر نمبر 5 دا معلومات دی لیکو انټر کلیک کړه دا خبر خلاص دا چې زموږ آرډر پرسه آرډر نمبر 1 دلته ماته راځي وندا چینج کولم شي صحیح ده مزه نه چینج کوم بیا غن لاندې بیا انټر کلیک کوم چې کله د انټر کلیک کوم دلته پرچیز لیجر کې به هغه پرچیز آرډر لیجر موږ واخلو چې موږ جوړ کړو ما ته ویل چې پرچیزینګ لپاره موږ دوه لیجر جوړي یو پرچیز آرډر یو پرچیز اکاونټ د سیل لپاره موږ دوه اکاونټ جوړي یو سیل آرډر یو سیل اکاونټ نو دلته موږ څه کوو چې کله موږ پرچیز آرډر کوو دلته په کوم اکاونټ اخلو چې موږ ته معلوم شي چې موږ څومره پرچیز آرډر خلکو ته کړی بیا غن وروسته څه کوو انټر کلیک کوو اوس نیم آف آیټم کې معنی پښتنه کوي چې ته څه شی غواړې دې کس ته صحیح ده دلته چې راغلی چې موږ انوینټری خپله جوړه کړې ده راکنه نو څه کوو اسپیس باندې به کلیک کړې ټول آیټم ستا ته راځي دلته که چیرې ستا کمپیوټر شیان ته غواړې خو دا د کمپیوټر شیان ته غوښتلی شي او که چیرې ته وایې چې نه زه لکی سیمنټ نه شم زه مثلا دا لکی سیمنټ غواړم انټر مې کلیک کړو لکی سیمنټ چې غواړې په کوم تاریخ باندې تا ته راولېږي ګوره ډو آن خبر پوه شوې زه د همدغه کرنټ ډیټ همدغه کوم تاریخ شي ده دا صحیح ده بل کوانټیټی څو دانې ته راولېږي زه تم چې دینه ماته سل دانې سل بوجي سل بوجي دا بوجي په دانه پسو ده مثلا په 500 روپۍ ده خبره پوه شوې په 500 روپۍ ده دلته او هغه چې دی میزرمنټ یونټ ده چې دی کیږي په 500 دانې چې سل دانې واخلې 100 روپۍ کیږي 500 روپۍ 500 روپۍ شو خبره پوښمې نو په 500 روپۍ خونه دي خدای ته اندسي ول 500 روپۍ بیا انټر کلیک کوم انټر کمبل آیټم اخلي کبه درې درې بس دا اوس اټ کوم خیر نه درې درې دا به اټ کوم او خبر ته زم دا کوم مثلا دا چې 500 روپۍ بوجي دي دا په 300 روپۍ باندې مثلا او چې په خبر باندې دا په 300 روپۍ شو مثلا دا مې توه 100 روپۍ شو 300 روپۍ شو انټر مې کلیک کبل آیټم ناټ کوم بیا لاندې راځم ډایرکټ دلته بیا سپیس کلک کوم بل آیټم زه غواړم پکې ماپل سیمنٹ غواړم پکې انټر مې کلک کو پم دغه تاریخ باندې سو دنده دنه غواړې زه په تم چې مثلا 500 سنه غواړم 500 بجې 500 بجې خوري رقم دي او دا دانه په سو دا تم دا مسر په 2500 روپۍ دنه صحیح ده 900 روپۍ کې یو لکو 2500 روپۍ کې بس ډو ان په دې مطلب الته خو ډون ان یو شو کنه چې مثلا یو خو ډو ان په مطلب دا رچ دا کم تاریخ باندې دا انوایس شوی هغه جدا خبره زورتم چې ما هغه صحیح ده بل تاریخ مالی خو ته نه ذکر کوم نو اوس ما غوړ پر چې آرډر جوړ کړ دسو دوه آیټم چې یو درې لکه روپۍ یو یو لکه 5000 چې ټول څو کیږي 5000 روپۍ بیا انټر کلیک کی کچېر بل آیټم اټکول غواړي سپیس کلیک کناټ کې انټر کلیک چې څنګه لاندې شي بیا مې انټر کلیک کوم نو اوس ګوره ال تخبل اتوماتیک سره جی اند اف لیست مطلب زموږ لیست پوره شو دلته اوس ګوره هغه ټوټل اماونت ما ته خې چې 150 بوجیګان شوي چې میزرمنټ یونټ د کی جی دی پکې او 100 روپۍ شټولې بل د نرشن د نرشن کې کومنت شېلې کې کنا ترانزیکشن چې موږ ریکارډ کوله معلومات مو مثلا دلته سلیکم چې سیل آرډرز فور اجمال اف یو سل پنزوس صحیح شو کی جی سیمنٹ وبخه یو سل پنزوس بوجی سیمنٹ فرض مثال او دا بوجی تزن په انګلیسي کې څه بوجی د څه راځي ساکس سیمنٹ صحیح شو دا مو ته لیکو انټر مې کلیک کو انټر چې کلک کلک تانه وخت نه کې دا ریکارډ څه کول غواړي نو تم بالکل یس باندې کلیک کړه سی فول غواړي موږ چې یو کو پرچی آرډر کو اوس وګوره اسکیپ کوم دا اسکیپ کوم دلته راځم لاندې تاسو وګوره زما بیلنس کې څه تغیرات راغلي دي کچيري زما لایبلټی زیات شوی وسی کچيري زما انوینټری زیات شوی خدای پرې پوښ شي زما حساب غلط شوی دی ها کچيري زما انوینټری زیات شوی نه لایبلټی زیات شوی نه او پیسې کمی شوی نه نو پرې پوښ شي زما حساب صحیح ده زکه موږ صرف پرچی آرډر نو زه راځم بیلنس شیټ باندې کلیک کوم بیلنس شیټ باندې چک کلیک کوم زما اوس وګوره کرنٹ اسټ دماغه پیسې دي
خبر پوه شوې زه کم شوي نه دي زه اوس اعظم ګوره خپل سټاک ګورم کلوزنګ سټاک کې ما سره یو سل پنځوس جی بی چې پنځه سوه بوجۍ سیمنٹ وو څه تغیرات راغلي نه دي راغلي پکې زه اعظم خپل لایبلټي ګورم لایبلټي کې زما کرن لایبلټي کې شته نشته اوس د ده نه وروسته زه څه کوم چې کله ما پرسی ډاډر هغه ته ولېږو هغه هلته خپل ټیلي کې په ځای د سلاډر سیف کوي هلته نو چې کله ما دا انوینټری ریسیو کړه خبره پوه شوې هغه نه وروسته بیا زه ده ته پیمنټ کوم نو کله چې دا انوینټری ریسیو کړه دا هغه ریکور کول دپاره مې بیا چېرته راځو آرڈر چرته راځو په زوړ ورژنونو کې نه دی هغه به انوینټری چرته راځي نوی ورژن کې دا راغلی دی په دې باندې چې کله کلک وکړو اوس منګه چې شی وکړو راځو بیرته اکاؤنٹس بٹن ته راځو اکاؤنٹس بٹن ته چې راغلی دلته اوس وګورو سر چی دی پرچیز پن باندې اکاؤنٹ چی شی دی پرچیز پن باندې دا دې ځینم کولای شو ډایرکټ دې ځینم کولای شو چې انوینټری چرته راځو ډایرکټ دلته راځي ګوره اکاؤنٹس بٹن ته لاړ شم سر چی دی پرچیز ما پرچیزینګ وکړو خریداری مې وکړو خبر پوه شو چې مې وکړو دا کار دې ځینم کولای شو او ډایرکټ هغه برابر اپشن نیم کولای شو صحیح وګوره دلته راځم چرته اکاؤنٹنگ چرته زلاک شما دلته ما سره چیری په نوم دو ګوره پرچیز خپل انتخاب شوی کله چې سیلز واخلم ګوره پرچیز ما سره راغی پرچیز باندې کلک مطلب دا دی ګوره مونږ ام د انوینټری او چرنه ام سیلز کولای شو ام پرچیز آرډر کولای شو صحیح خبره پوه شوې ام پرچیزینګ کولای شو ام سیلز کولای شو ام د ریزینه کولای شو خو پیمنٹ بیا تا نه مونږ د ریزینه کولای شو بل زینه او ریسپټ مونږ ته نه د ریزینه کولای شو بل زینه نشو کولای نو زه څه کوم راځم دلته اکاؤنٹنگ اوچر باندې کلک وکړو دلته چې کلک کلک وکړو مونږ ریسپټ کړای پیمنٹ هم کړای اکاؤنٹ را دی چې نه دی زه تم چی دی مونږ پرچیزینګ پرچیزینګ کې یو دلته کور ماته راځي ستاد پرچیز نمبر 1 دی دا انټری چې کوم کې دا پرچیزینګ چې کې دا ستا اول پرچیزینګ دی دا پرچیزینګ کې دلته با اغه انوایس نمبر را لګي چې کله ته چاته سل آرډر وکي پرچی دا آرډر وکي اغه چې کله ته ته انوینټری لګي دی انوینټری سره یو ځای ته یو انوایس بل درکې اغه انوایس نمبر با دلته لګي زه لیکم چې انوایس نمبر 1 زما کوم انوایس دی نمبر 1 صحیح شو دا مرته لیکو بیا به غن لاندې انټر کلک کی انټر د کلک کته نه بیا پارٹی نه پخته نه کی پرچیزینګ ته چانه کی چانه دی وکړو زه ته چیند ما د اجمل نو کو په دې کلک انټر کلک چې کله د اجمل انتخاب کړل ته موږ نور اپشن کچيري تا د پرچیز آرډر کړی او غواړي هغه پرچیز آرډر په اساس باندې چدل د پرچیزینګ انټر پرچیزینګ کې د پرچیز آرډر په اساس باندې نو دلته ستاسو پرچیز آرډر نمبر راځي هغه به انتخاب صحیح صحیح شو نیو نمبر شیټ کول غواړي یا اند اف دی لیست اخلي زه تم چینه ما ته پرچیز آرډر کړو او هغه پرچیز آرډر په اساس باندې ما اوس زدن پرچیزینګ کوم نو په دې با هغه پرچیز آرډر نمبر بو اخلي پکې انټر وکړل کې چې کله انټر کړل کغه نو به اند اف لیست واخلي بل کوم نمبر نمبر پرچیز نمبر پرچیز آرډر نمبر ما سره نشته انټر کړل کا چې کله دا کړل کو دلته نه ټیکس معلومات شین د سپیر برک معلومات ورته تم دې ضرورت نشته انټر انټر م کلک کو نو سو ګره هغه معلومات ټول ماته تر اوسه لګنه ما چې پرچیز کړل د آرډر کوله یو مون سره لکی سیمنٹو یو مون سره ماپل سیمنٹو لکی سیمنٹ هم سل دانی کړیو دا او هغه ماپل نو لکه مخکې چې ماته څنګه وویل چې کله مونږ پرچیز آرډر کوو الته با اکاؤنٹ چین انتخابو پرچیز آرډر چې کله مونږ پرچیزینګ کوو پرچیز اکاؤنٹ اوس مونږ چی اخلو پرچیز اکاؤنٹ افرین انټر بک لګی نو اوس دلته ماته وګوره ماته وی ټوټل تا چې سل دانی لکی سیمنٹ هغه کړی پرچیز آرډر د کړه وته چې هغه تاسو ریسیو کو پرچیز د کړی چې دا نه په 3000 روپے دی او بل 500 سره مپل سیمنٹ شي 2000 روپے دان دی او دا 3 لک روپے شو دا یو لک شل ز 5000 روپے ټول سره رکا 5000 روپے شو نو زه کوم انټر انټر کوم کچيري ته په دې کوانټيټي د نور شانو کې تغیرات راوړي دا وسله شي کنه راوړي بس انټر انټر کوم دلته چې کله دا نه کوله ان اف لیس کلک او دیبل تم راځه دلته ډایرکټ راځه ډایرکټ چلان راغلی دلته دامو ګور دام صحیح دی بالکل صحیح دی دا چې دوه کته دلته نریشن کې چیلې کې مثلا ځلې کوم چی پرچیزډ آیټمز پرچیزډ 150 سوک صحیح ده فرام اجمل
صحیح شو دا مطلب یو څه کومنت ته لیکه کني لیکه مهم نه دی انټر کلک کا هغه نور ستانه پخته کې دا سیف کې او تم بالکل سیف اوس با چې شه راغلی زمنګ لایبلټی با زیاته شي سلور لکه 50000 روپے خبر پوه شو ائټم ریسیو پیمنٹ نه کړو ته څه پوهه او دا په مقابل کې زمنګ انوینټری دا هم زیاته شي وی ائټم ریسیو کړو صحیح شو لایبلټی زیاته کی او انوینټری هم زیاته کی ګوره منګ ویلو کنه باقي کې منګ ویلو ګوره اکاونټینګ کې چکلا یو ترانزیکشن مونږ ریکارډ کوو د کی دوه اکاونټ انوالو یا په دوړه زیاتی یا په دوړه کمیږي یا په یو زیاتی کی یو په کمیږي مونږ ویلو کنه نو زه ګور سکوم دې نو زما اسکیپ مکلیکو بیا اسکیپ مکلیکو راځم سکوما ریپورت بیلانس شیټ ګورم بیلانس شیټ باندې چکلا سوري بچتلم بیلانس شیټ باندې چکلا کلیک وکړو اوس دلته را شو ګورم زمونږ ایسټ زیات شوې دي ایسټ چی زیات شي وی دلته ازم کلوزینګ سٹاک زمونږ شو د 100 روپے شو دي د 19 لک او 50000 روپے شو دي ولی زکه دلته مونږه اخو افغان سیمنټ پاکستان سیمنټ نه خریداري کړی دا څومره خریداري هم کړی دا سلور لک 50000 روپو انټر کلک دا چی دي سل بوجي چی دي دا لکی سیمنټ دي او 50 جی بی بوجي چی دي مونږ سره ما خپل لکی سیمنټ خبره پوه شو دا هم چانه کړی دا خریداری مونږ د پاک سیمنټ نه کړل او بار مونږ سره په خوانی شي د افغان سیمنټ مونږ نه خریداری کړو ځاګه مغلان سیمنټ کې صحیح شو او اوس لایبلټی وګوره راځم دلته لایبلټی ماته وایي سلور لکه 50000 روپیا باندې شو کړل لایبلټی ولی په دې کلیک ځکه تا سنډي کریټرز نه خریداری کړل څوک ځا سنډي کریټرز ما سبزا سیمنټ فیکٹری وینډرز سپلای راکم کم کسته هغه مونږ سره اجمان دی کنور معلومات غواړي په دې کلیک ټول معلومات ته ځي ګوره صحیح شو دا دې پدې نو دن روستا چکل منګه پرچیز آرډر او کو سل پرچیزینګ کو اوس خبر د چی شر رسیدلې دا 100 روپے موږ سره سلور لکه 50000 روپے زرا زم ګورم چې ما سره په اکاونټونو کې 100 روپے دي بینک اکاونټ خپل ګورم شپږ لکه روپے دي نو شپږ لکه روپے کې 100 روپے ما سره 3 لکه 50000 یو کې دي او 2 لکه 50000 نور کې دي زه څه کوم دا څه کار کوم چې دا پیسې دا د کابل بانک نه نه دا پیسې یو لګ روپې نور ملي کوم چاته عزیزی بانک ته لګم صحیح شو د دې لپاره زه څه کوم دلته مونږ سره په اکاونټینګ وچر کې یو بل ترانزیکشن دی په نوم د کانترا کانترا ترانزیک هغه ترانزیکشن ته ویل کیږي چې هغه دواړه خواته دواړه اکاونټونه کیش اکاونټ مثلا زه اوس ګور یو اکاونټ نه پیسې اخلم دا زما کیش اکاونټ بل اکاونټ چې لګم هغه چی دی کچیر کیش کیش ترانزیکشن صورت نیسی کنه واقعي کی هغه موږ د کم کمانډ نکو د کانټرا نکو نو کانټرا باندې ما کلیک وکړ چې کلم په دې کلیک وکړ نو ما ته وایي چې کانټرا کې کانټرا نمبر تاسو دی باندې وکي دلته یو خرابې د چيلي چی شری چې زیاتره وخت موږ اول ویلو چې اول هغه ترانزیکشن موږ ریکارډ کوو چې هغه ډیبټ کیږي ویلو کنه او دوی ما هغه ترانزیکشن ریکارډ کوو چې هغه کړی کیږي چيلي کې آپشن جوړیږي دا بیا آپشن نکي خو بای ډیفالت داخلا کریډیټ ترانزیکشن راوړي کله ډیبټ ترانزیکشن راوړي نو دلته وو سوال مونږه ما نه بختنه کې کریډیټ ترانزیکشن د کوم اکاونټ نه ته پیسې کریډیټ کې کمې او لیږه بل اکاونټ نو زه لیږم پیسې د کابل بانک نه چې ته لیږم عزیز بانک د کابل بانک چې کلیک ماته وېدی کې تاسو څومره پیسې ته دینې کریډیټ کې زه د تایم چې یو لک روپے دا کریډیټ کومنت کلیک کا دلته مانه پښتنه کوي دلته مانه پښتنه کوي چې دا د ترانزیکشن هغه چې کې دا د کم هغه دی دا زم د سر زده سیمنٹ فیکٹری اکاونټ دی دا اکاونټ چې تو پیسې لګی تا صحیح شو بینګ الوکیشن فور زه چا د پر هغه کوم پیسې لګم یو لګ روپے د کابل بانک پر لګم کنه افغان اکاونټ خبر پوه شو سوري د کابل بانک نه لګم کنه نو صحیح ده یو لګ روپے لګم کریډیټ کوم دا اماونټ خدل تا غا د کمپنی نوم نه پښتنه کوي چک نمبر کله سره دا چک نمبر شاندل ته انزرت کول شي ها دل دمانه پښتنه کوي دا پیسې چيلي کې دا چي دي کم چک دی تو ور کړه دی الکترونیک چک دی پکې مثلا انټر بینک ترانسفر دی زه تم چې لازم غا انټر بینک ترانسفر یو اکاونټ نه بل اکاونټ یس سیم دی انټر افری زه تم چې نه دا چي دی انټر مختلف بینکونو نه بل بینک ته پیسې ځلې انټر نه کلیک دل تا اماونټ ماته وچ دا اماونټ دون اماونټ چې دا انتخاب کړه دی بالکل دا اماونټ دی بل دا دلته ما هغه نمبر غواړي نه نمبر مثلا د چيري مثلا انزرت نمبر دي دا نمبر به تور کې پکې او بل دلته ما هغه ډیټ غواړي پکې صحیح شو خبر پوښوي
لکه دا ترانسفر نمبر غواړي ترانسفر ډیټ نه غواړي پکې ادا معلومات شو لیکو هغه نه روسته تا ته وی چې د کوم اکاونټ دا پیسې ته غواړي کوم اکاونټ کې غواړي دا پیسې ډیبټ شي دلته چې کله ګوره ډیبټ خپل راغی دلته تا نه اکاونټ غواړي دا غواړم دا کوم اکاونټ ډیبټ کوم ازی بانک په دې شکل کله کو ازی بانک ما ته وی فلم تاسو سره کچیر دا یو لګ روپې دی کې واشه 100 روپې کېږي تاسو سره او کس نه 100 روپې قرضدارو دی اجمل نه سلور لکه 50000 روپے نو کله چې دا پیمنٹ مونږ وکړو مونږ سره بیت ته په زیبان کې 100 روپے پاتشي 50000 روپے پاتشي همدا پیسې صحیح دي تم بالکل صحیح ده بیا غن روس ته دا معلومات غواړي دا معلومات ټول ما په خاني خبر ده څه کوم انټر بیک ترانسفر انتخاب او ما اماونټ هم صحیح ده پکې صحیح ده اول دا ډیټ میټ هم صحیح ده پکې بینک نیم صحیح ده پکې صحیح ده او برانچ نیم نشانه کې لیکي دا معلومات لیکه کنه لیکي ضرورت نشته دونه دا معلومات نه غنري نو نریشن کې ورته لیکي چې مثلا چتریکم چتریکم چی نا چی شي اماونت ترانسفر صحیح شو ار اس یو دا ار اس یو لګ روپي ترانسفر فرام کابل بانک اکاونټ ټو عزیزی بانک اکاونټ صحیح شو زما ته لیکو انټر کلک کړه وړه دا ترانزیکشن دا کوم کارونه چې تاسو دا سیف شو ته بالکل یس باندې کلیک وای دا موږ څه شو سیف شو اوس زبرت اسکیپ کوم اسکیپ مش کنه کلیک راځم چې د بیلانس شیټ راځم بیلانس شیټ کې اول زما وګوره کرنټ ریسټ کوم شو دی نه کم او بخي کم شو نه دی ا کنټرول کې تغیرات راغلي زبر کله چې بینک اکاونټ لاړ شم اما شپږ لک روپیه خودي خو شپږ لک روپیه چې زما د کمپنۍ په نوم باندې دي اوس موږ سره عزیزی بانک کې څلور لکه 5000 روپیه شوې دي په کابل بانک موږ سره یو لکه 5000 روپیه اکاونټو کې فرق دا ولي ګوره وای تاسو سره اوپننګ بیلانس اول 2 لکه 5000 روپیه خبره پوه شوې د 2 لکه 5000 روپیه نه تا تقریبا یو لکه روپیه چیک کړی دي ډیرک لکه تر کانټ را او چر ټایپ باندې چیک کړی دا کریډټ کړی دي لګل دي کریډټ اماوند نه دا هم چیشته لګل دي دا د دې نوم کم کړی دي چیشته من لګل دي کابل بانک اکاونټ هم لګل دي خبره پوه شوې دا دې پدې اوس څه کوم قرضداري خو ما قرضداري ده کوم شي نه ده دا اوس پیمنٹ کوم قرضداري قرضداري به کم ځینې پیمنٹ کو سوري راځم بیرته اکاؤنٹنګ وچوتا او دلته څه وته ما چی مثلا ریسپټ کې کې پیمنٹ کې پیمنٹ کوم دا پیمنٹ چې کله واغس تا ته وچ داستا اول پیمنٹ دی سو دینه مخه تا پیمنٹ نه کړای پیمنٹ چاته کې اجمل باندې کلک انټر کلک سوم اجمل تا ته وي ته اجمل نه 100 روپے قرض سره سومره پیسې پیمنٹ کې ضرورت نشي دا سلور لکاو 50000 روپے ټوله زه پیمنٹ کوم ته ښه چې په دې کله کلک کې تا نه پښتنه کې نه ته شروع دا پیمنٹ چې کې دا ایڈجسٹ کې کوم ریفرنس نمبر کوم انوایس نمبر پاسس باندې ته کې تا کوم چی شه دنه پرچیز کړی دي کنه ایڈوانس پیمنٹ کې اوتا کنا کم نه وای ته غواړم مسه ډایرک مثلا بغیر دنه چې ته موږ ته پرچیز دنه وکي صحیح شو یا دې پرچیز اورډر کړی ته دې ته پیمنٹ کې نیو ریفرنس نه اورتم یا هم دې په قرض باندې څه تور کېده زه تم شي نه زه غواړم یو ریفرنس دا د یو ریفرنس په اساس باندې پیمنٹ وکوم یعنی هغه ریفرنس کوم ارجس کوم دلته دلته به چې انتخاب وکړ ریفرنس ارجس ریفرنس کله چې ارجس ریفرنس انتخاب کې تا ته غستا غ پرچیزینګ چې کم کړي هغه د تروري کوي نو چې کله دې باندې ځکه کلیک وکم ما ته وی بالکل ستا پر ریفرنس کې د دې اکاونټ پر ریفرنس کې په هیستوري کې تاسو سره یو انوایس نمبر پرو د شغه سو نمبر چې دی یو دی هغه د 100 روپے دی سلور لکه 50000 روپے او هغه ته چې دا کریډټ بیلانس دی انټر کلیک چې کله دې انټر کلیک دا کچیر دا پیسې ته کمې زیاتې ولې کومولم شي بغیر دغه انټر کلیک نو دا سکیږي دا ډیبټ کی خبر پوه شو نو انټر می کلیک کو نور مانل د پښتنه کوي کچيري دلته وګوره اجمل اکاونټ ته دونه پیسې ښه راغلي ډیبټ شو کنه دوله سلور لکو 50000 روپے چې دا ډیبټ بیلانس دی د کوم اکاونټ دا کریډټ کېته نو دلته چې کله انټر کلیک کو د دې کې به تور ته چې زاد کوم اکاونټ کریډټ کوم ازی بانک اکاونټ کوم په دې بکلیک کی نو ماته وې ازی بانک ته سره کچری دا پیسې ته سلور لکه 50000 روپے کریډټ کې تاسو سره سپات کیږي اما ته ویل چې کچری 50000 روپے شو زموږ حساب صحیح دی حساب صحیح دی پر ډیبټ او کریډټ بیلانس موږ چې شو یو شي شو هغه نو سنټر کلک کوم دا معلومات صرف انټر کوم دا بالکل صحیح دی چې را جنرا وړم او دا نریشن کوم چینل کوم کې فقط انټر کلک کوم او وای انتخابوم
دا پیمنٹ هم وشو باید زمونږ لایبلټي څه شي صفر شي نظر او لایبلټي باید صفر شي او پیسې هم باید کم شي زمونږ آفرین زګور اسکیپ کوم اسکیپ میں کلک کبیر تا لازم اوسه دا بیلنس شیټ لازم بیلنس شیټ باندې کلک کوم اوس وګور زما کرنٹ لایبلټي سینڈ کریډټس وګوره هیڅ نه قرضار نه یم صفر دي زما خو بل خو تا زما بینک اکاؤنٹ ستل چې زلار شم بینک اکاؤنٹ کې وره یو لکه 15000 روپیه پاتې دي ولی دا یو لکه 15 یو لکه نیم لکه روپیه ما سره کابل بانک دا 15000 روپیه ما سره 25 په خاطر باندې ټول هیستری ما د خې چې تاسو سره اول 3 لکه 15000 روپیه وي یو لکه روپیه نور د کې ډیبټ شوی صحیح شو ډیبټ بیلانس بیا تا نه سلور لکه 15000 روپیه کریډټ شوی اوس بیلانس تاسو سره 100 روپیه دي 15000 روپیه لسته پکې او دا کوم اکاؤنٹ کې دي دا زی بانک اکاؤنٹ کې دي دا د کوم کمپنۍ دی دا صاحب زاده سیمنٹ فیکٹری ته خبر پوه شوې دا استاد نن ورځي درس سبا ته به سیل سبا ته به خیر سره سیل سوال خو نه لري نه